د لغمان ولایت مرستیال والي وایي د ښوونځیو د پرمختګ او ښوونیزو چارو د ښه والي په موخه دي د زده کوونکو د والدینو شورا چارې لا ګړندۍ شي. دغه څرګندونې نوموړي نن په مهتلام ښار کې د روخان لیسې په انګړ کې د ښوونکي د ورځې په ویاړ جوړې شوې غونډې ته د وینا پر مهال وکړې. په پیل کې د لغمان د پوهنې رئیس عبدالله حمیدي له لوري د ناستې ګډونوالو ته د هرکلي ترڅنګ د ښوونکي په ارزښت خبرې او په دې ولایت کې د ښوونکو یو لړ ستونزې د حل په موخه د ولایت له رهبرۍ سره شریکې شوې. هغه دغه راز یادونه وکړه چې دوی په بشپړه اسلامي او ملي روحیې سره د هیواد د راتلونکي نسل په خورا ښه شکل روزي. ورپسې د پوهنې ریاست تدریسي مرستیال عبدالکریم رحیمي د ښوونکي د ورځې په مناسبت د پوهنې د وزیر میرویس بلخي د مبارکۍ رالېږلی پیغام ولسته. د پوهنې وزیر پر رالېږل شوي پیغام کې د دغې ورځې مبارکي او له ولایتي مسؤلینو څخه ځانګړې مننه شوې وه چې په لغمان کې د پوهنې وضعیت ښه والي ته ځانګړې پاملرنه لري. په ورته مهال د لغمان ولایت مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار په خپلو څرګندونو کې د ښوونکي ورځې مبارکي د دې ولایت ټولو ښوونکو او زده کوونکو ته وویله. هغه ویل د نړۍ هر پرمختګ چې نن سبا لیدل کېږي د دې ټول ویاړ ښوونکي ته رسیږي چې په ټولنه کې باید د دغه قشر ستونزو حل او لاسنیوي ته لومړیتوب ورکړل شي. مرستیال والي دغه راز د پوهنې ریاست له مسؤلینو او ښوونکو څخه غوښتنه وکړه چې د یو ملي بنسټ په توګه د ښوونځیو ساتنه او پالنه وکړي. نوموړي د مرکز او ولسوالیو په کچه د ښوونځیو د ساتنې لپاره ولسي ونډه مهمه وبلله او په دغه برخه کې له ولس څخه هم د همکارۍ غوښتنه وکړه. هغه د پوهنې ریاست ښوونکو او ولسونو څخه غوښتنه وکړه چې د کتاب راټولونې په برخه کې د یو اشر په توګه چارې پیل کړي. مرستیال والي دغه راز له ښوونکو څخه غوښتنه وکړه چې د ښوونځیو د پرمختګ او ښوونیزو چارو د لا ښه والي په موخه دي د هر ښوونځي مسؤل د والدینو شورا چارې لا ګړندۍ او فعالې کړي او دوی دې وهڅوي چې اوږه په اوږه له معارف سره کار وکړي. نوموړي زیاته کړه درانه ښوونکي باید دغې دندې ته یوازې د دنده په سترګه نه بلکې د یو دروند مسؤلیت په سترګه وګوري او د ځانګړي وطني مینې او احساس له مخې دې په اسلامي او ملي روحیه د زده کوونکو په روزنه کې فعاله ونډه واخلي. په دغې جوړې شوې ناسته کې د ولایتي شورا منشي حاجي ظاهر حسین خیل او د ښوونکو په استازولۍ مولوي رحیم الله هم د ښوونکو په ارزښت او شمېر نورو مسایلو هر اړخیزې خبرې وکړې. په همدې حال کې د ښوونکو یو شمېر ستونزو حل په برخه کې مرستیال والي مخامخ د ځینو مسایلو د حل په اړه ډاډ څرګند کړ. بل لور ته اجرایه ریاست، پوهنې وزارت، ولایت مقام او د پوهنې ریاست له لوري یو شمېر مدیرانو او ښوونکو ته تقدیرنامې او نورې چمتو شوې ډالۍ د مرستیال والي سربیره د ولایت مقام د مالیې ادارې رئیس انجینر مبارک شاه ابراهیمي، د دارالمعلمین رئیس سلسله صافی او شمېر نورو په لاسونو ورکړل شوې.